نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بنی اسرائیلو کې یو سړی یو نیک سړی دی او یو بزرگ دی، هم نیک دی او بزرگ دی او پاک سړی دی او ډیر زیات عبادت گزار دی، دومره عابد عبادت گزار چې دنه ښځه شته او نه بچي شته، ځان له په یو جونګړه کې پروت دی او په هغه جونګړه کې الله یادوي، روجي نیسي دروازې او د شپې لګیا دی عبادت کوي، دروازې روجي دي او ځان له څه مختصره غوندې مزدوري کوي، دی به رهبانیت کو او هغه مزدوري جونګړې ته دننه کوي او ځان له خپل پخلی کوي، نه چا ډوډۍ خوري نه چا اوبس کوي، او که څوک صدقه خیرات راوړي هغه ته یې نه به راځي، اخوا ماله به څوک نه راځي، صرف دی لګیا دی الله له عبادت کوي، د شپې هم لګیا دی دروازې م لګیا دی او الله یادوي، په ښکاره هم یادوي او په پټه هم یادوي، نه بچي شته او نه ښځه شته او نه اولاد شته، نه ګاونډیان شته او نه رشته داران شته، یو دی یو الله زبردست عبادت کې لګیا دی، نوم یې څه دی؟ برسیسا راهب لګیا دی عبادت کوي، شیطان انخته دی چې دی به څنګه ګیرو، دی په کومه طریقه ګیرو، نو کله دا شپونکیانو دا جینکې دا ګډو سرولو والا دی ورته تاوی راتاوی چې دی چې ته مزدورۍ لذي لاره کې ورته هغوی ودرئ راودرئ، که په دوی نظر پرېوت، کله خشتاله کان ورته په لاره کې ودرئ رودرئ، که په دوی نظر پرېوته، کله شیطان په خپله ګوره دی خپل هم په مختلفو شکلونو کې راځي، لیکن برسیسا دومره تکړه دی د الله تعالی په محبت کې او دومره د الله محبت کې مست چې دی اخواړو نظر نه کوي، لګیا دی او د خدای عبادت کوي، چته هفته کې 2 هفتې پس ځان له 1 کیلو اړو ګټي او بیا راشي هغه ځان له پخوي، بس دغه خپل پروګرام دی، صرف دومره ده چې په هغه جونګړه کې چې د ځان له کومه جوړه کړې ده یو طرف ته، هغې کې یو طرف ته ځان له یو کړکۍ جوړه کړې ده چې د ما باندې رڼا لګي او په ما هوا لګي، دروازه د پسې بنده څوک راتلی نه شي، شیطان سازش ته اوس ګوره سکیم یې دا استعمال که چې دا جونګړې ته جینکۍ راوله دا ګډو سیر سرولو والا د هغې ته التفات نه کوي، او دی چې کومې کړکۍ طرف ته دی هلته کې وله مختلف طریقو سره جینکۍ راوله خو هم التفات نه کوي، هېڅ توجه نه ورکوي، دی شیطان په خپله ځان یو عبادت گزار جوړ کړ، یو عبادت گزار سړي په شکل کې راغی او د دې برسیسا کړکۍ ته مخامخ هلته په عبادت باندې ودرېده، لګیا دی شکل د عابد جوړ کړی دی، شکل دننه خو بلا ده که نه خو شکل د عابد جوړ کړی دی، لګیا دی عبادت گزار خپل عبادت کوي، دی برسیسا چې د کړکۍ نه وکتل هلکه دا سړی خو عبادت گزار دی، څوک نیک سړی معلومېږي چې بس د بیا وکتل بیا هم هغسې په قیام دی، چې څه پسې بیا د کړکۍ نه وکتل بیا هغسې په قیام دی، نو دا قاعده ده چې یو عبادت والا چې بل عبادت والا ګوري د ده په زړه کې هغه شوق پیدا کېږي، پسخېږي ورته، سبا چې ګوري دا سړی په رکو دی، سهار نه په رکو دی، دی چې کړکۍ کې ګوري غرمه شو بیا په رکو دی، بیا چې کړکۍ مازدیګر دی بیا په رکو دی، بیا چې کړکۍ کې ګوري ټوله ورځ په رکو پروت دی، بل اوس چې بیا ورته وکتل په سجده پروت دی، لکه دا څنګه مونځ کوي، د نن خو 3 څلورمه ورځ ده په یو ورځ کې غونډ قیام وکړو، دا به همغه یو که مونځ به خلاص کړي بیا به شروع کړي، او په رکوع او په سجده دومره اوږدې رکوګانې اوږدې سجدې اوږدې قیام، دا لا څنګه سړی دی، دی ورته ورو پس خېږي، او هغه شیطان کافر بچی اخو لګیا دی خپل مشن شروع کو څه، هغه نن هلته عبادت کوي، سبا یو فوټ را نږدې کېږي، یو ګز را نږدې کېږي، بل 2 ګزه نور را نږدې کېږي، بل یو 3 ګزه نور را نږدې کېږي، دا برسیسا وایي چې دا خو نیک سړی دی، معنی زیات نیک دی سړی، مونږ خو چې لږ غوندې ودرېږو نو ستړي شو کېنو ورته، او په رکوع چې لږ غوندې اوږده کړو نو بیا ملا کار نه کوي، دا د ظالم خو سهار نه غرمې پورې یو شان په رکوع دی او ټوله ورځ په رکوع دی، نو دی ورغې ودرېږه ته له ورشمه، څوک نیک سړی دی چې وروته ورته وي مهرباني وکړه لږ غوندې، او ته خو ډېر ښه سړی یې، دا نور هم در باندې لګي او هوا هم در باندې لګي، ته زما دې جونګړې ته رالې هلته د عبادت وکړه نو ښه به او ورته وایي لرې شه ورک شه، ما د خپل خدای نه منې کې، شیطان ورته وایي ما خپل خدای ته متوجه، ما خدای ته په دا نور کې ما چې څومره ودرېږم هغه د ما رب خوشحالېږي، ته کوه په دا جونګړو کې مزې چرچې، سړی خو یې ورټه سړی وي چې دا خو لا بزرګ دی، دا لا کوم نیک سړی دی، رو او ورته خپل عبادت ښایي، نقشه جوړه کړې ده ګورې، چال دی چال، سکیم دی، سازش دی او یو طریقه جوړه کړې ده،
او یو میشن کې لګیا دی چې دا برسیسا به زه په کومه طریقه راونیسم او دی په کومه طریقه برباد کم. رو رو رانږدې کېږي. یو ځل باران شو. چې باران شو دا برسیسا ورغی او ورته کېناست. هغه سړي ته د خدای خاطر نیک سړی ګڼي، زه ګورې چا سره خبرې هم نه کوم او زه په لاره ځم، زه ګورې هغه زما قصه نشته، نه ښځه نه بچي، خو دا باران دی. یو درخواست ته کوم زما دې جونګړې ته را دننه شه، لږ خیر دی، بیا چې باران ودري بیا به عبادت کوې. خوله مې در باندې خفه شو، ډېر عبادت ګزار یې. یا چې ته مې تنګی نو زه در دننه بشم. راغې په هغه جونګړه کې ورسره دیره شو. دې مې عبادت کوي ام کوي. څو ورځې ورسره ډېر زبردست عبادت وکړو. داسې د مقابلې عبادت یې وکړه که نه، هغه یو بل سره څه ورته وایي، هغه سخت د مقابلې عبادت چې برسیسا وایي چې خدای نو زما څه عبادت دی، زه خو خوب کوم، دی خو لګیا دی، دی خدله خو خوب هم نه ورځي، زه خو پکې ډوډۍ م وخورم او ځان له نوړی ډوډۍ پخوم، دی خو ډوډۍ باندې م نرې پناره او په تنده لګیا دی. چې څو ورځې تېرې کړې دغه سړی دی برسیسا ته وایي چې باس زه نو ځم. چېرته ځې؟ نه زه خو داسې نه کوم که زه خو یو علاقه کې عبادت کوم چې هلته مې خلک وپېژني، ریاکاري خو نه کوم. بیا بلې علاقې ته ځم. یاره جي زما سره بسته ښې او ډېر ښه عبادت کوې. وی نه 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 به دې ځای نه ځم چې کله سړي ځي که نه یو دوست نه لږې لږه نرمي م را شي. ورته وي یاره یو کار دا شیطان ورته اوس وایي. وی زه خو ځم، خو زما د پلار په نیکۍ یو تجرباتي دعا د هغه دم دی هغه درته ښیم. بس ته مې ولیدې چې ته م ښه سړی او مدرې د باران نه دې راله پنۍ هم را کړه، یو دم درته ښیم. داسې دم درته ښیمه که نه چې په چا څه قسمه بیماري تکلیف وي ته پې هغه دم به جوړېږي به. دا برسیسا ورته وایي نه نه صاحب دمونه ماته مه ښایه، دم سره مې تعلق نشته، زه به دمونه په خلکو اچوم که زه به خپل عبادت کوم، په خلکو به دمونه اچوم. وی ولې دا خدمت خلق نه دی څه چې یو سړی ناجوړ شي او ته دم کې جوړ شي او عبادت وکړي نو ستا ثواب پکې نه کېږي څه. ته خو روغ نه، ته خو لیونی او که یو سړی لیونی شي او ته پې دم واچي او جوړ شي د خدای عبادت به نه کوي څه، دا ګناه ده. او برسیسا وایي چې دا خبره خو دې ټیک ده، واقعي دا خو چې په خلکو دمونه اچوم خلک جوړېږي او هغه عبادت کوي زما به ثواب کېږي. وایي ښه ده راته وښایه. یو دم یې ورته وښو، دې ته یې لاړ. چې دم یې ورته وښو چې ته څوک غریب دی مزدورۍ پسې تللی دی دا برسیسا او مزدوري کوي، هلته یو سړی بیمار دی. چغې وایي په خېټه مې دړ، په خېټه مې دړ، بیمار دی. څوک وایي حکیم راولئ، څوک وایي ډاکټر. برسیسا ورغی خواشی ته، ادم یې پې چوپ کړه، سړی ټیک شو. هغه برسیسا والا هغه بل بیمار بل روره شی شروع شو. خو چې څوک ناجوړه کېږي دلی بوځي او دې پې دم اچوي ټیک کېږي. خبره مشوره شوه چې خبره مشوره شوه د بادشاه لور باندې لیونتوب راغی. ګوره که نه سکیم ته ګوره اوس که نه هغه خپل مشر ته ګوره په کومه طریقه تاویږي. د بادشاه په لور لیونتوب راغی، منډې ترړې نه جوړېږي. چا ورته وی صاحب هغه جونګړه کې یو سړی دی بابا دی ډېر نیک سړی دی او صاحب چې په چا دم اچوي نو خدای پاک یې جوړوي. ورشه راولې. دله چې راغی نه نه زه خو بادشاه محل ته نه ځم، زه خو دلته خپل عبادت کوم، دلته به دله راولو. چې راوستله چې دم یې پې واچو جینۍ جوړه شوه. څو ورځې پس بیا پې لیونتوب راغی. دا خلک وایي که نه په دې جنکو پیریان رالل، یا دا جینۍ لیونۍ شوه او دا څنګه په دې دم باندې جوړه شوه. نو را به شو د دواړو جهانو مبارک سردار له نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله کله شیطان ورشي په یو انسان کې ورننوځي نو هغه کې څه بیماري پیدا کړي نو بیا ورته په زړه کې وسوسه اچوي وی فلانکي بوت له لاړ شه، فلانکي زیارت ته لاړ شه نو ټیک به شي. نو چې دی هغه بوت له لاړ شي یا هغه زیارت ته لاړ شي نو شیطان تیوځي. وګوره وی ټیک شم که نه. هغه قصه اوږده ده لږه، وخت هم کم دی او لږه تفصیلي ده، خو دې بالاختصار درته ویم. دې ته نوبت ورسېد چې هغه جینۍ باندې به د دم اچو ابوله راتله، دې ته نوبت ورسېد چې دا هغه جینۍ سره ګناه وکړه. دی هغه ته خشته که هغه دته په ذهن کې خشته که شیطان دی ګناه پې وکړه. چې ګناه وکړله هغې امید پیدا شو. اوس به څه کېږي؟ اوس خو که بادشاه راغی وی چې دا دې څه چل کړی دی، جینۍ مړه کړه او خښه یې کړه یو ځای کې. ګوره یو یې پې زنا وکړه، دویم یې پې څه چل وکړه، قتل یې پې وکړه شیطان. چې بادشاه راغی او تب معلومات یې وکړل جینۍ څه شوه، ده نه تپوس وکړو جینۍ زه خو نه یم خبر چې لیونتوبه سر به راغلي تښتېدلې به چېرته هېڅ پته نه لګي. 3 شهزادګانو د باچا 3 زامن دي، 3 واړو په یو شپه خوب ولید. دې خو خوبونه هم سړي ته ورچوي که نه.
یو زوی ته شیطان په خوب کې وایي چې ورشه وګوره هغه پلانکي دی کې هغه یې وجلې ده او خښه کړې ده. بل تم درې واړه چې سار پاڅېدل، درې واړو یو شان خوبونه لیدلي وو. بادشاه ته بابا ما خو داسې خوب ولید، ابولی ما خو هم داسې ولید، ابولی ما خو هم داسې ولید. یارې واقعي چې د دې برسیسه دا لوبه نه کړې چې کم ځای خولی و درې واړو د شیطان چې لاړ ځای وکړه نو پکې الوې راووته، مړه وه، الاله شوې وه، مړه پکې راووته. اوهو دی گرفتار که او په سولی که بری و خیجو د دار سر ته او سولی که اقا شیطان ولا په خپل شکل راغی. مرګري څه دي؟ وی خدای دې تباه کا، دم دې راته خولی و غرق دې کړم، د هغه دم په ذریعه دې تباه و برباد کړم، 2 ګونو شوز پانسي کېږم. اوهو زه څه خبروم، په وخت به راغلی نو ما به زه اوس دې بچ کوم، ما له چل راځي داسې به بچ کړم چې بس. وی څنګه مې بچ کې؟ وی دا سر دې ما ته راښکته کا. وی دا چېرته کېږي؟ نو ګوره چې ته زما تابعداري نه کوې، زما غوندې عبادت گزار تا لیدلی دی، خوار شې مرې او خټ غټ ګناهګار مرې، سر راته ښکته کا. دا سر دې ښکته کا، تړلی خو چې څونه دې وس کېږي سر دې ښکته کا، نو د دې اوس وباسم بچ کوم دی چې د سر ښکته کا هغې پې تورې غزار وکړه بادشاه او مردار یې کړه، ایمان نه خلاص کړ. دا د شیطان هټ کنډي دي. د دواړو جهانو سردار فرمایي خبردار شته ګورئ. او الله قرآن کې فرمایي مونږ چاله پیغور ورکو مړه چې د چا د پلار نه څوک دا ټوپی کوزه کي ټوپی دا پټکي کوز کي تا له په څونه غیرت راځي به که به نه راځي؟ چې دا ما د پلار نه دې پټکي کوز کړی دی، دا ما د پلار نه دې کمیس ایستی دی. الله دا غیرت مونږ ته اچوي. څه وایي؟ وایي دا هغه دی چې ستا د نیکه حضرت آدم او ستا د نیا نه جامې ایستي دي. ینزع عنهما لباسهما لیریهما سوآتهما. ستا د نیکه او د نیا نه جامې ایستي دي او بربند کړي دي، خپل نیا نیکه باندې غیرت نشي کولی.